دے احتساب لفظ والے زیادہ باب کے علماء وی صوم چونکہ محل دخول لے دیکھا عبادت ترکی دے سشی خاص پاکی مقرر نہ دے سوا ضرفا یارا دا ظهول او دا نسیان پاکی غالب دا نو تا تے احتساب نوی چی گوری شعوب دا نیت پا دیار وقتی احتساب مانا احساس دا نیت طلب دا اجر شعور دا نیت نو احساس دا نیت کا وگوری دیکھا کہ رمضان ہو اس لی بدائر خوشا نخلنا مقرر نسو وضع پا بدن کی مقرر دا نسو پا قول کی مقرر یارا دا ظهول دا نیت پا نو دا ظهول دا نیت تا اشارہ کی چی گوری ظهول دا نیت را در نرانشی احتساب کا احساس تا نیت ہر وقت دیت احتساب بچ دا دری خبر ختم شی سلورما کہ مارتوی و اشکال لے اشکال دار ہے کہ دے مح کی باب کی قیام دا رمضان ذکر شو تراوے اور دے کے سوم دا رمضان ذکر کی اور سوم فرض دے اور تراوے تطوع دے نو پکار دا کہ سوم مح کے ذکر وے تطوع رستو ذکر وے وکذا سوم درجہ خو مخی تراؤن نو دا نفلی سیز مخی ذکر کا فرضی رستو ذکر کا دا نکتہ پکی سرا آراس پکی سر طالبان لے آپ قسم سوال کی علماء سلور نکتے ہوئی سلور جوابو نکے اولا داوئی چی دا قیام دا رمضان چی صلاة تراویح دے تعلق دا شپے سارا دے اور دا سوم تعلق دا نهار سارا دے اور شپا مقدم وی پروس دا شریعت پہ حساب چی نکم عبادت چی دا شپی سر تعلق لری آغای مخ کے ذکر کد آغای عبادت نا چی دروازی سر تعلق لری نر آیت دا زمان کرے نر آیت دا عبادت فی نفسی ہی جن جواب کئی چی دا تراوی مقدمه دا سوم دا سوم عمل دی تراوی مقدمه دا او مقدمه دا شی مقدمی پشی مخی لکه دا بادشانا مخی فوج را روانی ایتا مقدمت الجیش نو سوم قیام دا رمضان کل مقدمت لسوم رمضان اور مقدمہ مخی دا اصلنا ندلتے قیام پا لیالی دا رمضان کی مخ کے ذکر کا دا سوم درم جواب دار چی دی کی شانہ دیتا چی دخول با پا فرائضو کی دا لار دا نوافل و سننو کے اول بسنتو کی بے بفرضو کی شروع کی دا سنت دروازہ دا فرضو دا نو قیام اللیلو کا پر رمضان کی نو دا سنت تے ادا کرا نو بے سومو کا نو دخول با پا فرائضو کی دا لار دا سنن و نوافل نئی دا باب دے سلورم جواب
آدار چه صوم عبادت ترکی دے نہ خوراک نہ سکاک نہ جماع دغه رمضان میں صوم میں اور قیام عبادت وجودی ثبوتی دے وجود لري شکل لري هيئت لري عبارت دا اقوال خاصه و دا اعمال خاصه صوم خصوص شکل نه لري ترکی محض ده نو قیام دا رمضان عبادت وجودی ثبوتی او صوم عبادت ترکی عدمی ده او وجود مقدمی پا عدم دی وجن تراوی مخی ذکر دی تقشان ملیان وی باقی پی خدای خفی پتہ نہیں چی امام بخاری ذکر کے دو کنو خدا ملیانے وی دیتا نکات بعد الوقوع حدثنا ابن سلام قال اخبرنا محمد بن فضيل قال حدثنا يحيى بن سعيد النبي سلمة عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه او باب الدين يسر قال النبي صلى الله عليه وسلم احب الدين لله الحنيفية السمحة دے باب کم درو خبرو تا خیال نہ اول دعوی و مقصد دا باب بے مناسبت دا تیرو ابواب سرکو درم شرح دا باب دا وضاحت خلوم بے خبر چی دی سوینا غواری دی داوینا غواری چی دین موصوف تی پا یسر زمون دین تا یسیر ویلی کیگی آسان او زو یسر او یسر تقاضا یسر راضی دا اعمال دا وجنا کم دین کی چی آسان اعمال داخلی اغا دین زو یسر دے آج کم کے گران داخلی اغا زو عسر دے لیکن عقیدہ کی یسر و عسر نرازی دا یسر و دا عسر تعلق دا عمل سر دے چه شاق عمل لیکر شاق نره عقیده خوی صدقه نلره نو چه دین پا یسر موصوف تی خدا دی وجن موصوف تی چه دین عبارت تا عمالو نده یا عمال پاکی داخل لی که دین کی عمال نوی داخل نو دا موصوف کی دینا پا یسر لیکن عقیده تا سک یسر نوائی عقیده سے عمل ننشی بوج لری اخنم دے یقین دے و نظری دے نچی دین موصوف تی پیسر خو علامت دے دے چی دین کی عمال لی عمال احسان دی سکا ورطا یسر وی و یسیر نورت کئی پاغ ملایانو چی سک دین کی عمال داخل نوئی لکه متکلمین و مرجعات اغیوی دین عبارت تی صرف دا عقیده و دا تصدیق ندیوی که صرف عقیده و تصدیق بنا موصوف کی دی بنا پا یسر و پا عسر او زو یسر باندی با موصوف کی دی نکو مرجعم بخپل کار کئی خو متکلمین داویلی دا صفت دا دین نا غلده او دین منگا مرکب گنو دا عقیده و دا عمارو زمونگ جگڑا خو پا ایمان کینا ما فرطویلو دا امام بخاری طول دلائل پا دی بنا دی
ایمان اسلام دین ہدایت یقین شریعت دا ټول اسماء مترادفه دي او تعبیرات تی دا دیو حقیقت واحده او متکلمین جدا جدا وی متکلمین ویلی چې دا خود دین صفت یسر راغی زمون جګړه خو په دین کې نه زمون جګړه په ایمان کې دا دیم بحث مناسبت د تیرو ابواب سره که ستاسو خیال درې بابونه ذکر شو ټول د عسر بابونه دي اول جهاد د ټوکو خبرې دي او قیام په لیالیو د رمضان کې دا ډېر لویه مجاهده غواړي او بیا خصوصا چې ټوله شپه ولاړ او صوم بیا په عربو کې صوم په ګرمۍ کې صوم نو دا اعمال شاقو چې مخکې تیر شو نو دی یو باب دی چې دا اعمال شاقه چې دی سره دی شاقیت د وجه نه ګورې دین کې د یسر صورتونه هم شته ما دین یسرن اصلا چې د شاق عبادات ته واورېدل او تو دین تعصیر نه فقط ما الدین ذو یسر څنګه آسانی د جهاد کې آسانی جهاد کې دا چې جهاد هر وخت فرض عین نه دی فرض کفایه دی نو دا فرض کفایی صورت ته یسر قیام د رمضان که په ولاړه نشي کولی په ناسته وکړه که په ناسته نشي کولی په ملاسته وکړه که خوب درغی وده شه پکې صوم کې دا یسر دی که مریض وي منیسه رستو نیسه که شیخ فانی نو کفا فدیه ورکا نو شریعت پکی دا یسر صورتون روخ کی دی نو الدین یسرون دین کی آسانی دا خیر دی پاغا شاق و صورتون باندې عمل مکاوا دا خدای و دا رسول دا فحا چه سنگا عزائم باندې عمل خدی نو پرو خسم عمل خد اس کا پا سفر روانه اور شریعت در تا 2 رکعت فرض او 13 رکعت سنت شورو کی قافلہ زانتا ایسارا کی داخل کارنا نے نمبر 2 رکعت و اخلاص من السنت ترک السنت فی السفر فی حالت السیر چروان مکہ 2 رکعتوں کو چھے اس کو ذا ناسوار واچ دا شیخان دی بطول سنتو کی بعض شیخان دا سی تر نور ڈوب شی بسالم آخام قضا کی گی علیکہ سفر کی دا آسانی دا چی اول وخ آخر وخ و میانستول یو شانتی شی پا حضر کی فرق وی اوقات مستحبو احتیاط کوا خو پا سفر کی طول اوقات یو شانتی جمع بین الصلاتین اگر چی جمع سوریوی کوا مداد آسانے صورتونه نی او بنی تیممو دا 2 خبر تیرش اس دریما الدین یسرن شرح دا باب سر وردا باب مشتمل دی پا دعوه و پا دلیل مترجم به او مترجم له یو دلیل په باب کې یو دلیل رستو په حدیث کې په سند سره الدین یسر یسر خو مصدر ده او مصدر اطلاق په مبتدا او خبر کې او حمل مواتاتی نو یسر خو په دین نه حملې نو ضرور تعویل به
یسر په معنا د یسیر، الدین یسر، الدین یسیر، دین آسان دی. دا مصدر نه فاعل یا مفعول یا صفت مشبہ جوړ کې حمل معاتاتی به وشي. نو الدین یسیر، دین آسان دی. یا حمل اشتقاقی که زو ورسر رو باسا. نو الدین زو یسرین، دین دا آسانے خاون دی. حمل صحیح شو. الدین یسیر یا الدین ذو یسر، زمون دین کی آسانی دا. دلیل سره دلیل دو حدیث دی. یو حدیث پا باب کی ذکر کئی او دیم حدیث پا سند سره ذکر کئی. سید الکائنات ویلی دی احب الدین الاللہ، خوح پا دینونو کی خریطا حنیفیت سمحا، دا دین حنیف سمحا، آسان، نرم، سهل. دل تا دین پا مانا دا جنس تے، نو احب پا جنس دی دین کے نو مانے دا جمع دا. نو احب الدین احب الادیان، پر طول دینونو کی خدای پاک تا دا دین خوخت چل حنیفیہ. حنیف صفت دے ابراہیم علیہ السلام نے. مائل دا طول لارو دا شرکنا، لار دا توحید. مائل دا طول لارو دا غیارنا، لار دا خدیت. احنف گوڑ چڑیتا ہوئے. حنیف صفت دے ابراہیم علیہ السلام واتبع ملت ابراہیم حنیفا اما کان ابراہیم یہودی ولا نصرانی ولکن کان حنیفا مسلما. حنیف مانا مائل نور دلارنا، نور لارنا لار دا حق، مائل دا طریقو دا شرکنا طریقی دا توحید، مائل دا غیار دا دیننا دین دا خلیتا، نیخ پلار روان دیتا حنیف وی. نو احب الدین خوح پٹول دینونو کے الحنیفیہ، دا ملت حنیفیہ دے چی دا ابراہیم علیہ السلام نرا روان دے او اتمام نبی کریم کردے. السمحہ نرم دے، سمحہ مانا سہلہ. نو چې دې تقدین رسول نام ویلی دې معلومه دا شو چې دین کې آسانی دا. زمونږ دا ملت په نسبت د نورو ملتونو آسان دی. څنګه آسان دی؟ که مونځ ته ګورې نو د هغې مونځ بغیر د جماعت د هغې نه کېده. زمونږ مونځ عرضې کېږي. که اودس ته ګورې د هغې په دینونو کې تیمم نه وه. زمون پا دین کی تیمم مشتا، تیمم آسان صورت. که جہاد تا گورے داغی جہاد طول عمرو او دا جہاد نے سفیدہ نشو آغشتے کمال غنیمت پراغے اور براغے اغبے ختم کر. زمون پا دین کی جہاد ہر وقت فرض نہ رہے، بل دا غنیمت نرا تخدے فیدہ غشت اللہ واقع. که پلیتے تا گورو داغی جامع بالی پاکیده چی آغا پلیتا ایسا بے پریکڑا. زمون پا وینزلم پاکی. زکاة تے گورو داغی آئی که سلورم دا گٹھ فرض و ورکول. زمون دے که سلو اختم آرا کال پس. داغی جن دا شریعت پہ اعتبار شاق و سخت و زمون دی دین کے دیر آسانی راغلے دا. احب الدین الاللہ هذه الملت الحنیفیت السمحت السہلہ. پٹول دینونو کے خدای پاک دا دا آسان کل دین خوختے چکم دا ابراہیم علیہ السلام راغلے دے او نبی کریم دا اتمام کرے دے. ان اول الناس بابراہیم للذین تبعوه والذین آمنوا وهذا النبی والذین آمنوا. اولا الناس پہ ابراہیم علیہ السلام پاسے
خپل قوم و مسلمانان او دا پیغمبر دی. نو زمون دین کې چې کم خصال د عبادات دي دا په نسبت د نور دینونو آسان دي. زمون ضعف ته خدای کتلی او خدای را سره احسان کړی نو دا ته ثابته شو چې زمونږ دا دین آسان دی. الحسن عبدالله عبدالسلام دا آساني او ګراني خو اضافي څیزونه دي نو دې ته چې آسان وي په نسبت د نورو ادیانو هغې نه خبر شي نه توبې به وباسي. باب حدثنا عبدالسلام بن مطهر قال حدثنا عمر بن علي عن معن بن محمد الغفاري عن سيد بن ابي سعيد المقبوري عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الدين يسر. دین گوره آسان دے یعنی پا آسان صورتنا عمل کرے. ولن يشاد الدين احد الا غلبه. يشاد اسی غلب مضارع مشددہ خدا معلومم جوڑی گی مجھولم جوڑی گی چی معلومہ کی نو اصل یشاد دا دے او دین مفعول دے احدن فاعل دے نو لن یشاد الدین احدن زور ازمائی نکای دا دین پا مسئلہ کی یو کس او کم مجھول شی نو اصل یشاد دو دے نو دے احدن نشتا ولن یشاد الدین زور ازمائی نشی کی دی دا دین سارا. زور ازمائی دی تاوئی چی دا دین پا گران صورتون عمل کے فقط آسان نخوخ ہے وی چی سوک دا دین پا گران صورتون عمل کے آسانی نخوخ ہے یوزل برا پروزی ورد دا دین با پی غالب شی نو تا دا سمکن و چی خالص پسخ تنا جوڑ شریعت در تی اجازت کرده چی پناستا منزو کا اور تو اینا خام اولار نو درز را پروبد سفر کے اسباب نشت در روجے اور تکلیف دے اور تو اینا ضروجہ نسم نو یورز برا پروزی بے خدا نو لن یشاد الدین احدن زور ازمائی نکی سخت صورتون نه اختیاری پا سخت عمل نکی دا دین پا خبرو کی یو کس الا غلبهو مگر دین با پی غالب کی یعنی دی براو گردائی دا دین نبا دی عاجزش یا ولن یشاد الدینو زور ازمائی نشکی دی دا دین سارا فیو خسلت کی اللہ غلبہو مگر دا دین با پی غالب کی دی با مغلوب شی راپروب دی شکست فاحت خورد دی با شکست خوری نو چی دا مسئلہ شوا چی دا دین پا سخت صورتونو یواز عمل مکرے پا آسانم کرے خدا و رسول پا آسانم خوشحال رہے فصددو اعتدال نکا رخلے دا نرمینا دا آسانینا یو سداد دی یو سداد دی باب یو دی مستر کے فرق دی سداد بندولو توی وجعلنا من بین ایدیم صدا ومن خلفهم صدا فاغشیناهم فهم لا یبصرون نو مستر سداد یو سداد دی دا سین ظرف نو سداد اعتدال توی برابر تلوت قولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نو سدیدو نیغوسی گے اعتدال لار اختیارہ کے نرمی کا ہے ام پخپل عمل کی ام پوعد و نصیحت کی مارتے دا بعض تبلیغ بزرگان چی ماخام پا بس کے روان بس الگ کے ادھر گئے
الکه زناورو لږ په حوصله وکړئ مونځ خیر منځ کې وکړئ اخر کې وکړئ جمع بین الصلاتین بیا لس واړه سنتونه شروع کړي نو خلک په تنګي نو بیا بل مخې کې ارور ورته بس نو درې ځکه دوی په سختۍ عمل کوي من په آسان صورت عمل کوي د مرګورو لحاظ یا چا کره مېلمه شي نو خامخا روژه ونیسه ولې هغه په عذاب د پېشمني تکلیف ورکوي تعالی به پېشمني له تیاری کوي ونیسه روژه په سفر کې دې وجه شریعت دا حکم دی چې نفلي روژه به مېلمه بغیر د کور د خاوند د اجازت نه نیسي هغوی ولې په حرج کې اچي نو په اسانو صورتونو عمل کوي چې څوک همیشه په سختو عمل کوي دی به عاجزه کېږي یو ځل د حضور د وینا مطابق دې وجې نه چوټۍ وخت کې چوټي پکار ده او د سبق وخت کې سبق پکار ما د استادانو نه اورېدلي دي بیا التحصیل فی زمان التعطیل یوجب التعطیل فی زمان التحصیل چې سړی د چوټۍ په ورځ کې سبق وایي سال له به بیا د سبق وخت کې چوټي کې مجبوره به جامې وینځل برته پاتې الوا پخول برته پاتې هغې دپاره به څه وخورې نو چوټۍ کې چوټي کوه سبق کې سبق سختی مه کوه نو التحصیل فی زمان التعطیل د چوټۍ په ورځ سبق ویل یوجب التعطیل فی زمان التحصیل سال له به سبق په ورځ کې چوټي کې مجبوره وي نو دا خو د زور ازمایه خبرې دي نو حضور مبارک وایي چې څوک د دین په باره کې صرف په سختو عمل کوي یو ځل به پې دا دین غالب شي دی به ورته راپروزي دی به تیار څه پاتې په دی به پروت سړی د شپې نفل وکړي سل رکعات ټوله شپه ولاړې سهار له به یې کولی شي ځکه سهار له هم ځان ووجه په بله به بیا عاجز پروت بیا دوه رکعات هم نشي کولی نو ولې روزانه څلور کوه نو خلاص اته کوه 11 رکعاته کوه اته نفل او 3 وتر نو ټول عمر کولی شي او چې یو شپه سل رکعاته وکړي لکه د شیګانو تراویح هغې صرف په 20 کوي او سل رکعاته نور شپې نه کوي دا د علاقه غیر یو اخون شانته نو چا ورته روژه نیسي ویار روژه خو نشم نه وی تراویح کې ویار تراویح نشم کولی سخت کار وی پیشمنی کې نو آخر کافر خونه با پیشمنی دیم نکو نو زور ازمائی مکہ نبی کریم حکیم دے دا امت خیر خواه دے دا چې څوک ځان ته اهل حدیث وي سلفیان او طرف الیدین او په امین بالجهر جګړې کې زه دا د امت خیر خواه نه ګڼم هلکه دا څه کوې تاسو دا د امت خیر خواهي ده هغه مسائل چې فرعي مسایلو حیثیت د مستحب او د غوړو د چا یو ترجیح کړی ته پرېږدې امت انتشار مه پیدا کړه په جماعتونو کې په دې خبرو جګړه نو دا احمقان دی او د امت مضر خلق دی امت ته نقصان نه رسوي که دا څلور مذهبونه نه وي نو یو 15 مذهبونه به صرف په پېښور کې جوړ ما به خپل مذهب جوړ کړو تا به خپل زما دلیل مضبوط دی ستا جدا نو دا خو خیر و چې خدای پاک زمونږ د ښکلي پیغمبر امت د 1200 کالو راسې د اهل سنت والجماعت په دې څلورو مذهبو متفق راوستي دي ولې انتشار پیدا کړ یسروا ولا تعسروا وابشروا ولا تنفروا امت کې انتشار مه پیدا کړ دا د امت خیر خواهان نه دي
الکه چرته د شپې جړا کړې ده خدای ته تهجد لمونځ کړی دی هغه عبادات او ذکرونه چې هغه مستحب دي چرته دی هغه هم کړي دي که نه د اختیار ټول ضروري دي د دې خو نه فضیلت راغلی نه ثواب نو چې کوم فضائل راغلي دي هغه دې چرته کړي د رفع الیدین چرته ثواب نه دی ذکر او د دوه رکعاتو سنت چې سبا مانځه نه پس په جماعت کې کښېنې نور خطو پورې او بیا د دوه رکعاته وکړو د یو عمرې ثواب دی ورکړي نو چېرته دا دې هم کړي دي نه د فساد دی نو دا د امت خیرخواهان نه دی د دې شاته بعضې طاغوتي طاقتونه چې هغه امت کې انتشار پیدا کول غواړي دی خبر نه غیر شعوري طور سره په شر کې مبتلا نو یو د مسائلو درجه ده مسائل خو شته امت کې او یو دا فتنه جوړول دی رفع الیدین سړی کې ټیک ته دو مذهبونو کې شته بس هماغه مذهب اختیار کړه خلاص آمین بالجهر وی ټیک ته یو مذهب کې شته که هغه اختیار کړه ته ولې امت کې انتشار پیدا کړه نو په دلیل پس دلیل باندې څوک ته پوهېږي په دلیل ته په خپله په دلیل نه پوهېږي دلیل ستا یو دلیل قوت او زو بپس مانو او دا تقلید بر د مسلمان د په اسلام د نیولو د پاره یو جعل له که سړي ته تقلید پرېږده که نه دلیل پسې ده مثال له به د قادیاني کتاب وګوري وایي ما ته خو د هغې دلیل مضبوط ښکاري بل به د عیسایي کتاب وګوري بیا به وایي ما ته د عیسایي دلیل مضبوط ښکاري بل به د بل چا وګوري دې تقلید کې تا نیولې دی مخوږه تقلید چې دروازه دې لر کړه نو هغه دې شترې بې مهار کړه نو سال له به عیسایي شي سال له به قادیاني شي ځکه په دې خو هر سړي نه پوهېږي دا چې څوک غوا ته خدای وي دومره دلایل دي ورسره چې دا جومات ته ډک کېږي او د غوا امتیاز اسکي سپي ته خدای وي د هندوانو سره دلایل نشته مدارس دي کالجونه دي سکولونه دي عیسایانو سره نشته یهودیانو سره نشته نو هر سړي ته چې دا دروازه دې وجه نه چې سړي علم پختني نو د بل چا کتاب دې نه ګوري ما سبق وې دوره کې ما د استاد صاحب نه د یو تفسیر تپوس وکړو د ابوالکلام تفسیر ګورو مې نه به ګوره هغې کې بعضې غلطۍ دي او ته نه پوهېږې د مودودي صاحب تفسیر کې غلطۍ دي د دې نوې رڼا د ملیانو هغې کې غلطۍ دي نو هر سړی دی نه ګوري بیا یو شعر یې راته ووایي تاسو هم یاد لرئ شعر یې دا راته ووایي دا مې د استاد صاحب نه اورېدلی کتاب کې نو وی اتانی هواها قبل ان اعرف الهوا اتانی هواها قبل ان اعرف الهوا فصادف قلبا خاليا فتمكنا فصادف قلبا خاليا فتمكنا وی د فلان کې عشق زما زړه ته راغی هغه وخت کې چې زه د عشق په خبرو نه پوهېدم نو زما دماغ خالي و نو خالي زه یې ومونته نو پکې کېناست فصادف قلبا خاليا فتمكنا خالي زړه راله وخت کې مې د جینۍ سره محبت شو چې د محبت په خبرو زه نه پوهېدم فصادف قلبا خاليا فتمكنا نو د هوا زما زړه ولید چې خالي دي د هر څه نه نو زه یې پکې ونیو وی دغه شان خالي جام کې چې هر څه اچوې که خاورو تیل اچوې که شات اچوې که غوړي اچوې هغه پکې پروزي او چې لوښې ډکي نو بیا پکې نه پروزیاتې تویږي وی چې پختګي درته نو دا چې هر چا ته وی ګوره دلیل هغه په دلیل پوهېږي درې کرښې عبارت نشي ویلی او نه پوهېږي نه په نحو نه په صرف
ٹھیک تک یو عالم ماہری دفن او تحقیق کی او تحقیق پہ اخلاص او پہ تقوا باندې بنائی پا یو مسئلہ کی ورطبل جانب راجح کارشی قیدی پہ عمل او خپل فکر تا دے خلق تا دعوت نورک نو الدین یسر کورا حضور مبارک بنی قریظہ کے چی صحابہ لے گل چا منزو کو چاونک ورتے بس جگڑے مکہ ٹھول خز ہشام ابن حکیم صورت فرقان یو شان میں عمر سے پزور راوستو قربان دے خدا سے وی تو آیا یہ تو وی دوارا سیدی جگڑے مکہ دے نو الدین یسر صحابوں کرام کے بعض مسائلوں کے خلاف ہو انہیں تنقید کرے دوی کی دو غلطی دی دا چیزان تعالی سلفیان یو خدا چی دی امت کے انتشار پیدا کئی بنا دا تحقیقی پا تقوی و پا للہیت او دا امت پا خیر صلاح ندا دویم دا چی جانب مخالف تا باطل ہوئی پل حق گنی قطعات بل جانب گنی غلط باطل قطعات او دے غلطی نا دا تشدیدات تی لکا دا خوارج دو قسم سڑے غیر مقلد کی یا ہو نہایت احمق حماقت دا وجنش یا نہایت قابل وی نو دا قابلیت دا وجن کشاور اللہ غند شخص عام پخبر مقلد دا بعض مسائلو کی اختیارات یو کمال خدای پاک ورکڑی تحقیق علمی اور تقوی او یا احمق محض یقینا ما خوچی لندلی یو دا دور ندی قائی ما الدین یسر دین آسان دے وَلَن يُشَادَّ الدِّينَ أَحَدٌ زور آزمائی نہ کئی سختی نہ کئی عمل پا سختو نہ کئی دا دین پا مسلو کے یو کس الا غلبہو مگر دین پہ غالبی گی نو پا سخت صورتون یواز عمل مکو پا آسانم کوا فَسَدِّدُو پنے غلا روانو سے گے رے اعتدال نہ کاروانے وقاربو او نزدیکت کرے نیغ غلارتا کہ خالص پا نیغ غلار نشد لینو نزدیکت کرے نیغ غلارتا شان ورشا سے وہی بلند پروازی نیچی نیچی جایا کرے بلند پروازی نہ کرے کتا دے دیر اچت مدے زان لخکر توازو زان کے پیدا کی وقاربو کوشش کوئے دا نزدیکت لارے دا اعتدال وابشرو او خوشحال ہو سے گئے یعنی تاسو دعوے چیرے دا ہمیں عمل لگو کو ام خوشحال ہو سے گئے خدا پاک مبت ثواب درک نظیر قبول کے بشارت قبول کے یا یو بلتا دا خوشحالے پیغام ورکے فلگ عمل اختیارو لکے ہم ناؤمید کرے ما واستعینوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة غدوة دا سار سفر توي زوال نمخ کے اور روحة دا زوال نپس مزل توي اور دلجة تیارے توي امداد علی تقول دا عمالو کے پہ اختیارولو دا اوقاتو دا نشاط سارا لگ سباوح کے لگ بیگاوح کے لگ پتیار وقت یعنی یو عمل مسلسل مکا اوقاتو دا نشاط تا گور سار وقت کے لگو کا کہ یو سڑی مسلسل روانی خود برد با مزلو کی بے و پروت اخپی بے اسودش اور جو سڑی یو گھنٹہ دو گھنٹی دروازی مزل کی بے آرام کی بے ماخام کی مزل کی ناغا یو کالم مزل کولش وی تو اختیار کا
دا اعمالو پکولو کی اوقاتو دا نشاط لرا لکه لگ سات سار لگ سات زوال نپس که سړی یو وظیفه کوي یو ذکر کوي یو تلاوت کوي نو هر وخت دې نه کوي اوقاتو دا نشاط ته دې ګوري مازدیګر او ماښام میاشت کې تاسو مطالعه مه کوئ او ډوډۍ نه پس متصل مطالعه مه کوئ ډوډۍ نه پس 1 غنټه 1 نیمه پس مطالعه کوئ ما ته چانو ښودل نو ما په ډېره کوټوالي سبق ویلی نو نظر مې ډېر تیز نو پخوا بجلی هم مړې وې او زموږ جومات کې دومره بلف پخوا لا بجلی هم نه و بیا نو شر جامي به مې کتله نری حاشي وي او وړوکي بلف او هلته لګېدلی نو هغې سره مې نظر خراب شو کتم دا اثر دی چې په کتاب رڼا دی زیات وي ستا په سترګو دی تیاري او ډوډۍ نه پس متصل نه 1 غنټه 1 نیمه پس چې ډوډۍ خپل ځای ته ورسي او د مازدیګر او ماښام میاشت کې مطالعه دا ډېر ضرر لري په مړه خېټه نو اوقاتو د نشاط ته ګورې سهار وخت کې غرمې وخت کې ما ډوډۍ نه پس 1 غنټه 1 نیمه پس واستعینو امداد حاصله په کولو د یو عمل کې د سبا په وخت کې او د بیګاه په وخت کې او پس وخت چاو مسلسل مکه تنگ بشه من د خپل استاد حضرت مولانا حسن د شپې مطالعه مکه د ډوډۍ خره په آرام ترموز کې ودشي سار کوي سار به چې راپاسې لږ د وخته نو تهجد به مو کې او سیو پورې ښه مطالعه کولی شي دا به راته هغه د شپې د وخت دلته کې ما یو ځل امتحان ورکو یو قاسم نو دومره مې کتاب کتلو چې ډوډۍ به مې خوړه او کتاب به مې کته داسې ځکه موضوع ګرانه وه نو بیا مې په سر درد شو 6 میاشتې مې په سر درد د اوقاتو د نشاط ته مې ونه کتل نه پوهېدم ډوډۍ به مې خوړه او کتاب به مې کته داسې مې ډوډۍ خوړو کتاب به مې نو بیا مې په سر درد راغی نو نه اوقاتو د نشاط ته ګورې د سبق او د مطالعې په وخت ها باب الصلاة من الإيمان وقول الله تعالى وما كان الله ليضيع إيمانكم يعني صلاتكم عند البيت دې باب کې او درو خبرو ته خیال لرئ اوله دا چې دې باب کې څه وینا غواړي دا اوله باب څه ده او مقصد یې پکې څه ده د مناسبت یې د تیر باب سره درېیمه شرح د باب ده وضاحت کړمبه خبره چې دې څه وینا غواړي دې بیان دی یو شعبې د شعبو د ایمان ذکر کول غواړي چې شعبه د صلات ته صلات د ایمان حصه ده دې ذکر کولو کې رد د متکلمینو مقصد دی او د مرجعو او ورسره جهمیه او کرامیه هم متکلمین او مرجع ایمان بسیط گنی نم د تصدیق گنی فقط اعمال داخل نه وای نو دی وینا اعمال داخل لی په ایمان کې ذکر صلات ته ایمان ویلې شوی دی
او جهمیه ایمان نم دا معرفت قلبی فقط ولو استرارا او کرامیه ایمان نم دا اقرار محض گنے اس پا مختز مکی خدا دری وانا فرقی اصطلاحی شکل سرنشتا خو متکلمین خو دیگری نا جهمیشتا نا کرامیشتا مرجعہ عملا نشتا دا پاکستان لیڈران ټول مرجعه دي زما خو د دوی په ایمان کې هم شک دی ځکه مرجعه خو لا مسلمانان دي خو د قیامت د جنت دوزخ خبرو ته او حساب کتاب ته دې ته د مولیانو خبرې وایي نو سړی عقیدي خبرو ته د مولیانو خبرې وایي یاره جنت دا مولیان داسې وایي او حساب کتاب دی او د قیامت ورځ دا مولیان داسې وایي څوک راغلي دي نو دا خو عقیده نه دا خو ډنګاډول خبره او د ایمان نه دی نو ما ته د پاکستان دا لیډران حکم پچا نه کوو چې دا کافر دی خو دا خبرې ټولې د کفر دی د سړي زړه کې چې دا وي چې زه به مرم او خدای سره به پیشي کېږي او خدای به را سره حساب کتاب کېږي نو ضرور یو ځل خو به څه ښه عمل وکړي که نه او چې هېڅ ښه عمل تصور د دې عقیدې اثر په بدن کې نه د دې نه خدا معلومي چې رڼا پکې نشته تیاره ده یو کوټه کې چې بجلی بلی ضرور چرته شیشه کې یا په چوندې کې رڼا ښکاره شي او چې نه په شیشه کې ښکاري نه په چوندې کې معلومه دا شوه چې دننه رڼا نشته نو دی یو شعبه د شعبو د ایمان ذکر کول غواړي چې سوالات لري شعبه د شعبو د ایمان او دا یو عمل دی نو الایمان قول و عمل شو او چې کوم شي کې اقوال او اعمال داخلي هغه مرکبي او قابل د زیادت او د نقصان نو الایمان قول و عمل یزيد و ينقص د صلات په باره کې خو دوی ډېر سخت دی مخکې مسله تمام دیمه خبره مناسبت تیر باب سره تیر باب کې یو باب کې خبره و یو په حدیث کې باب کې دا چې دین آسان دی نو داسې عبادت درته ذکر کوي چې هغې کې د آسانۍ صورتونه شریعت مقرر کړي چې هغه صلات دی صلات داسې دین عمل دی چې د اودس په اعتبار د آسانۍ صورتونه شته چې هغه تیمم دی د ارکانو په اعتبار شته که قیام نشي کولی قعود وکړه که قعود نشي کولی اشاره وکړه که اول وخت نشي کولی دویم وکړه آخري وکړه که هر مونځ په هر خپل وخت کې نشي کولی جمع بین الصلاتین کوه دا د آسانۍ صورتونه دي ناغ دین تا چی اسر ویلی شیو داغی در تا یو مستاق خی یو صورت در تا خی چاگا صلات تے دیم حدیث کی دا ذکر شو واستعینو بشیء من الغدوة والروحة وشیء من الدلجة دا دین پا اختیارولو کی دی اوقاتو د نشاط تخیار ساته ناغه عبادت چې تعلق د اوقات سره دی هغه دی منځ سبا وخت کې غدوه د سبا وخت کې منځ او روحه د زوال نه پس د روحې دوه منځونه دي یو ماسپښین دی یو مازدیګر دی وشیء من الدلجه څه په تیاره کې دوه منځونه دي یو ماښام دی یو ماسخوتن دی نو در روحی دا غدوی او دا دلجی سره چې شریعت پای دی که خیال کوا
دیکھ عبادت کنا عبادت چې د اوقاتو کې کی هغه منځ مستاق درته دریم حدیث باب تا گوره شرح نو باب الصلاة من الایمان منذ ایمان حسنه او خدای پاک وی وما كان الله ليضيع ایمانکم یعنی صلاتکم من البیت باب مشتمل دی پا دعوه و پا دلیل پا مترجم بهی پا مترجم لهو مترجم بهی شو الصلاة من الایمان دا دعوه دا اور دلیل ایسا دے وما كان الله ليضيع ایمانکم ستاس ایمان خدای نزائے کہ یعنی صلاتکم نو خدای صلات تا ایمان ویلے دے نو معلوم داشت چی صلات ایمان دے کہ صلات ایمان نئے یا رکن دا ایمان نئے نو دے باندې با اطلاق دا ایمان نکی دا او پا قرآن کی پہ اطلاق دا ایمان شوئے یو دلیل پا آیات کی ارتا ذکر کر او بل در تا حدیث مفصلہ ذکر کرے دی حدیث تا خیال کرے سکر دا بیا بیا راسی نشیو ظلمیلی بے وضاحت تاجت نے انشاءاللہ ہاں یعنی ماں کا خدا ستاسو ایمان نزائے کئی ایمان نمرات صلات تے خودلتا یو لفظ یعنی صلاتکم من البیت ستاسو منزنق زائے کئی چکم بیت اللہ سارو بیت سارو دادا میں پاری دا سر آیتون دی سيقول السفهاء من الناس ما والله من قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا أن نعلم من يتبع الرسل ومن ينقلب على عقبيه وإن كان لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع ایمانکم ان اللہ بالناس لرؤوف رحیم قبلہ کی بدل شو بیت المقدس نہ بیت اللہ تھا یہودیان اعتراضات شروع کر اور دارم بھی نسخوں پہ اسلام کی مخرد محكنة تمهيدا وسيقول السفهاء من الناس ما والله من قبلتهم التي كانوا عليها دا یهود و عیسایانو په دین کې نسخ نشته کتابونو کې ځکه کتابونه په یو ځل راغلي دي په یو ملاقات کې په یو ځل به خدای پاک پیغمبر ته حواله کړه زمون کتاب په یو ځل نه دی نازل دا دویش کال دو میاشتے و دویش ورځو کې نازل نو مخکینی احکام خدای پرستونو بدل کړي نو دوی د نسخ معنا په ځل کې څنګه لغشته چې دا څنګه دین نه پرون پکې مسله دا ونه نه باطل کړه نزیبائے کہ بیت المقدس صحیح قبلوا نمولی ختم شا او کہ غلطا وانو دا دمر مدے پا غلطا باندے ولی منزو کو دی مانا دا نسخ ابطال دا حکم سابقہ گردو شریعت ورطوئی چی نسخ مانا دا ابطال دا حکم سابقہ ندے انتہا دا عمل دی پا یو حکم دراتلو دا وجه دا بل حکم دا شریعت علاج دی اصلاح دا حکیم لیو ڈاکٹر لیو سڑی لارش ویتانو سوخرا چی بے ورشوی استا بس کا استا شورو دوارا نسخی پخ پل پل وقت کی سیو مسلحی دی دا چکنوی چی رنبے غلطا و باطلا
نسخ زمون په دین کې انتها د عمل په یو حکم د وجه د یو بل حکم نه دی. نو صحابه د هغې د اعتراضاتو نه متاثر وو. دوی وی چې خلک کوم منځونه مونږ کړي دي مخکیني دا به باطلي ځکه دا ړومبې نسخ وو. نو خدای وی نه ستاسو هغه منځونه نه باطلو. نو منځ د هغې خو سودا په منځ کې وه. خدای د منځ نه تعبیر په ایمان سره وکړه. وما کان الله لیضیع ایمانکم. ستاسو هغه ایمان هغه منځ خدای نه ضایع کوي. هغه په خپل ځای صحیح او اوس په خپل ځای صحیح دی. هغه هم په حکم باندې عمل ونو صحیح دام په نوې حکم عمل دی صحیح دی. او نسخ ابطال د تیر حکم ته نه وایي. انتها د عمل ته وایي چې عمل پې ودرېده بس. مسله واضحه شوه. خو دلته اشکال په عند البیت لفظ کې ده. یعنی صلاتکم عند البیت. د هغې بیت ته خو بظاهره بیت الله شریف مراده ده. نو د هغې شبه خو په بیت الله کې نه وه، په بیت المقدس کې وه. ځکه زاړه منځونه بیت المقدس طرف ته و. نو اوس حکم بدل شو. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام. نو د هغې شبه په بیت المقدس کې وه او دلته راغی یعنی صلاتکم عند البیت. ستاسو هغه منځونه خدای نه ضایع کوي. هغه ایمان چې کوم د بیت الله شریف سره و. نو بیت ته خو بظاهره بیت الله دی. نو دلته سوال دی د طالبانو چې د دې شبه د بیت الله په باره کې خو نه وه، د بیت المقدس په باره کې وه چې هغه اوس منسوخه شوه. چې یاره هغه منځونه چې بیت المقدس ته م کړي دي چې هغه به راته خدای په صحیح حسابوي که نه حسابوي. نو خدای وي هغه حساب دي ضایع کوي نه. هغه منځونه م قبول دي. هغه منځ نه تعبیر په ایمان سره وشو. نو سوال دا دی چې عند البیت لفظ دلته څنګه راغلی؟ د دې شبه خو د بیت الله په باره کې نه وه، د دې شبه خو د بیت المقدس په باره کې وه. ځکه منسوخ هغه شوه. بیت الله خو اوس پاتې شو. د دې عالمان په مختلفو طریقو جواب کوي. اول جواب د حافظ ابن حجر دی. او دا عند البیت لفظ په ډیرو نسخو کې نشته د بخاری، صرف صلاتکم دی. وما کان الله لیضیع ایمانکم یعنی صلاتکم بس. ستاسو هغه تیر منځونه خدای نه باطلوي. عند البیت په دې نسخو کې راغلی. دویم جواب دار که دلته عند البیت راغلی نو بیت تمراد خلاف متبادر بیت المقدس مراد دی. لکه بره لیکلی دی کنه ای بیت المقدس، یعنی صلاتکم نحو بیت المقدس. هغه منځونه چې بیت المقدس طرف تم کړي دي هغه خدای نه ضایع کوي په دې نوې قبله. هغه په خپل ځای صحیح دا اوس په خپل ځای صحیح دی. دا نسخ معنا ابطال د حکم سابقه نه دی، د انتها د عمل دی. عمل پې ودرېد بس. اوس د بیت نه بیت المقدس مرادول دا خو بظاهره خلاف متبادر دی.
لکه چې بیت ذکر شي نو مراد ته بیت الله وي. خو دلته مون خلاف متبادر واغشته او قرینه روایت د نسائی دی التک لفظ راغله دی یعنی صلاتکم نحو بیت المقدس ستاسو هغه منځونه چې بیت المقدس طرف ته کړیو هغه خدای نه ضایع کوي. نو بیت مراد خلاف متبادر بیت المقدس دی په قرینه د روایت د نسائی سره. دریم جواب دا چې دلته عند مکانی نه دی عند زمانی دی دا ظرف زمان دی. معنی دا شو یعنی صلاتکم عند سیرورة البیت قبلتا یا بعد ما صار البیت قبلتا عند ظرف زمان شو ستاسو هغه زاړه منځونه خدای نه ضایع کوي پس ته دینه چې بیت الله قبله جوړه شوه. عند البيت عند زمان البيت قبلة چې بیت الله قبله جوړه شوه نو هغه تیر منځونه د الله خدای نه ضایع کوي. نو عند ظرف زمانی دی معنی دا شو چې پس ته بیت الله د قبلې ګرځېدو نه هغه تیر منځونه ضایع نه دي په خپل وخت کې صحیح دي. څلورم جواب دا چې دا عند ظرف مکانی دی او د بیت مراد بیت الله دی. او معنا د جملې دا ده چې ستاسو هغه منځونه چې د بیت الله په خوا کیو بیت المقدس ته خدای نه ضایع کوي. عند البيت في جوار البيت نحو بيت المقدس یعنی حضور مبارک با مسلمانانو با د بیت الله خواته ولاړو او بیت المقدس ته مخ کوي. نو هغه مونږ چې سره د وجود د قبل افضل کېده قبل ادنا ته هغه خدای نه ضایع کوي. نو چې کوم دی بیت الله په نظر نه راځي او بیت المقدس ته مونږ کوو خو خود به نه ضایع کېږي. نو ذکر د اعلی دی او مراد تینا ادنام دی من باب اولا پوش یعنی بیت الله سره به ولاړو خو مخ دی بیت المقدس ته. نو چې د بیت الله به م پرېښود او بیت المقدس ته به م مخ کوو هغه مونځ د الله خدای نه ضایع کوي. نو هغه مونځونه چې چېرته بیت الله نو لکه مدینه منوره او بیت المقدس ته به م مخ کوو او خود خدای نه ضایع کوي. نو وما کان الله لیضیع صلاتکم عند البيت الى بيت المقدس فكيف يضيع صلاتكم عند عدم وجود البيت. اوس دې سره یو بله خبره دا به حدیث کې راشي چې نبی کریم خو 18 میاشتې چې مدینې ته راغی نو 14 نیمو او 18 میاشتو په منځ کې بیت المقدس ته مخ کو مونځ یې کو خو چې بیت الله کیو نو مونځ یې کوم خوا کو په هجرت نه مخکې.
نسو کوئی پا مکہ مکرمہ کی بیت اللہ تمسکو پا مدینہ منورہ کی بیت المقدس تکو بید بیت المقدس حکم منسوخ شو بیت اللہ تشو پا دی تقدیر نسخ دوزل رازی بیت اللہ منسوخ شو بیت المقدس بیت المقدس منسوخ شو پا بیت اللہ علماء وی تقلیل دا نسخ اولاد دا تکثیر دا نسخنا دا رنبی توجیدہ دیم توجیدہ چی پا مکہ مکرمہ کم بیت المقدس تا مخکاو او پا مدینہ کم بیت المقدس تا مخکاو بے حکم بدل شو نو نسخ یوز اللہ غلوے بیت المقدس تے ذکر مخکاو چکم شکی با وحی نور آغلے حضور با موافقت دا اہلی کتاب و فخاو اہلی کتاب و قبل بیت المقدس و ذکر دا مشرکین و پا نسبت اہلی کتاب ہو دا مشرکان و قبل بیت اللہ و پا مکہ کی و دا اہلی کتاب و قبل بیت المقدس و حضور مبارک بویدہ سے چل گاو چی دا بیت اللہ شریف خواتا بے مسکو بیت اللہ بے مخی تراوس بیت المقدس بے مخی تراوس دا رکن یمانی و دا حجر اسود با پمینس کے ادرے دو نو جمع بین الفضیلتین بے اکڑا قلم ستے رنگ دورا دراغل لست وقتا او حضور تے اوقات بیانولو منزی ورطور کرے ناغدلتا ولارو عند باب البیت دلتا ولارو دا غدے متقفو کلی خدا روایاتنا خلاف رازی فعمهم عند باب البیت دروازی دا بیت سارے ورطا امامتی ورکردہ نچے دروازی سارے دے مختص شو نداد دو توجیحات شو دے دویم توجیح کے نسخ یود اللہ دی خدا دی روایت نا خلاف رازی اور انبی توجیح کی مسئلہ کل رازی خود نسخ بدل رازی اور حافظ جلال الدین سیتوی بعض شیانو کے نسخ بدل رازی من جملہ داغین قبلہ